فسایډ باندې دی جنې دا خبرې دی دا یو پښتانه دی خبرې واوري د دیار لسوکالو ده د سرچینو یو ولګ غلط کار وکړو اغه نه دا د سلورو میاشت بیمار شو بیا مخکې سو شو دا ویډیو فوره تاسو وګورئ د دې خبرې په خپل واوري زمانم زنیرا دی او د پلان می محمد امین نیما سنومان غلط کار کړیو او زمند رسید تلم کتابونه سره نشه راکړه په زور راخ کلمه اشړی تا اواسی به سي شرمولې مسما سلورم میاشتي او ما د خپل عزت نه لا سما غغ نکو چې بیا می مور په لار خبر شون بیا من ما شوم په دی باندې په زور لرکو زی بوتل او متنګی ته تنګی نه بیا دی محمود آباد ته مشال لغې لراسم داغی نه پس بیا ما ته ګولې مولې کی خو داغی نه بیا زو زما ما شوم شو مر شو او زما له بیا د ویان مو ویان مرور را واغشتي بیا جرګر او س جرګی والا تی وی جرګی والا زو زما خپل سر خبر وکړ زی وعده کړم بیا ما سره بیا د قشان اسبی سمې په پرش باندې اچي و هی ټکې می د دینه خد د نومان نوم دی او د پلار نوم یې عربتی ما سره د قضیاتی او ظلم کیږي ولی اخر ولی ما پسی بیا تمانچه را واغشتا ای تمانچه باندې ما ورته د دې جون زما مرګ خدي چې بیا مې ورته د قشان توي چې زما مرګ خدي بیا نو وشتم او ما سره د قشان ظلم او زیاتی کیږي یاد را باندې مور او پلار ما جون دې خخه کی او یاد او یا وز پخپل ځان باندې په ډک بازار کې تیل واړو ما درخواست پولیس لور کو سو سو پیری مر کو نو سپوري نو مان اون نه و ولی اخر څه چل ما سره انصاف وشي د دې په بار کې جرګي خلک کچا جرګي پیسې کړو دغه هغه جرګي ولا خلکو دي کې کردار دا وی چې زی به خبره لمه او زمو به تیستا ظلم بدلی الو او سپوري ظلم بدلی زما وا نه غشتو دا سرابات کې یو جنې د زلیخې نوم دی وزاغې سرواد کوم مور مې زول واد کوم ما ورته یو نه دوه ولو کا ما خپل پلار کړ یا اولیږي او یا ما مړه کېدل تکي او دغه جنې خو غشبه د جرګي مالا وی چې دوی به دوی ماده کین نو دوی نه به تپوس کیږي ما نه تپوس نه دی شوی زه ته د حکومت نه دا مطالبه کوم چې زه به یا خپل ځان باندې تیل اړوم او یا به د ما مور او پلار ژوندې خخه کي بس مږه کي نو نن داسې یو ټایم دی چې ته خپله کاکې چې ده نو دا ته مدرسې ته هم نه شي لیږلی یعنی داسې شوه چې اوس ته یو تور سرې مدرسې ته لیږي نو هم به هغې سره چې دی نو سیکیورټي ګارډ لیږي داسې یو ټایم دی چې اوس ته یو مدرسې ته یو تور سرې لیږي نو هغې سره به هم ته چې دی نو نارینه لیږي یوازې نه شي پرېښودی داسې ټایم دی دا وګورئ په چار صدقې دغه چې کوم واقعیا و تاسو سره خبرې ما شریکې کړې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن پختنو ورونو ستاسو ورور ابراہیم جان یم دا کوم خور خبرې چې تاسو واورئ دي چار صدې سره تعلق لرونکي دغه خور د خلې وینا وا چې زه مدرسې ته تلم او بیا د غلطه کې دغه الک نوم یې یاد کو چې دغه الک داسې وکړل چې زه یې په زور زبردستی باندې بوتلم ما سره دغه کار غلط کار وکړو هغه نه پس چې دینو دا وی چې زه بیمار دا د چار صدې څومره پښتانه دي څومره خه پښتانه دي هغه ټول د دې یو انسان د لاسه چې دی نو هغه بدنام شي اوس د دې زه به تاسو ته ووایم چې دا تاسو د دغه خور د خولې دا خبرې واورېدې خو زه اوس دا نشم ویلی چې او دې الک داسې یا کړي دي یا په زور کړي دي یا په زبردستۍ کړي دي دا اوس د دې جنې د خولې خبرې دي د الک د خولې خبرې مونږ نه دي اورېدلې چې دې کې نور حقیقت څه دي او څه نه دي خو به هر حال دغه ویډیو تاسو سره ما په دې تر باندې شریک کړه چې دې دا کم فریاد او دا تاسو سره ما شریک کړو خو اوس دغه چې کوم الک ته یاد الک غپلار دی یا ترونه دی دا غیله هیڅ قسمه سپروف ویډیو ما ته مه ته نه راغلی چې د دې جنې سره کوم الک دا غلط کار کړی دی چې آیا هغه سوې دا غد خپل سوې نه ده